أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زړمه چې بایلله خپل پتا نه وای زړمه چې بایلله خپل پتا نه وای نن بزو د خلکو د خندا نه وای نن بزو د خلکو د خندا نه وای تکا جفاکار او ستمګر نه وای تکا جفاکار او ستمګر نه وای زبا در پدر لکا گدا نہ وای زبا در پدر لکا گدا نہ وای ستالا ستمونو دمرا تنگ شوما ستالا ستمونو دمرا تنگ شوما وایم چې پیدا پدا دنیا نہ وای وایم چې پیدا پدا دنیا نہ وای نن بزو د خلکو د خندا نہ وای زړه مې چې بایللی خپل پتا نه وای نن به زه د خلکو د خندا نه وای نن به زه د خلکو د خندا نه وای ستاله ستمونو دومره تنگ شوما ستاله ستمونو دومره تنگ شوما وایم چې پیدا په د دنیا نه وای وایم چې پیدا په دا دنیا نه وای نن به زه د خلکو دا خندا نه وای زړه مې چې بایللی خپل پتا نه وای نن به زه د خلکو د خندا نه وای ته چې مراور وې لږ بېغمه وم ته چې مراور وې لږ بېغمه وم کاشکې په ټول عمر چې په خلا نه وای کاش کې پټول عمر چې په خلا نه وای نن به زه د خلکو دا خندا نه وای زړه مې چې بایللی خپل پتا نه وای نن به زه د خلکو دا خندا نه وای نن به زه د خلکو دا خندا نه وای دغه شان چې پروت یې په تیارو کې وای دغه شان چې پروت یې په تیارو کې وای دا د هجر شپه بیخي سبا نه وای دا د هجر شپه بیخي سبا نه وای عمران دیوانه ته دا ډلۍ دا ته ورسوئ ملګرو که چا ته ورسېږي دغه شعر کوي د سره چې عمران دیوانه ته ورسېږي او دغه منافقین مذبذبین ته ورسېږي چې هغه پروت وي خپل په شاړه کښې چېرته پروت وي بیټي سره نشا کړي وي ډېره زوی ته دی پسې ویشي دی چې کیما دوکانه دی سندرې پې ویایي ظالمه ته چې نیاتی یې خو ته چېرته بوځه وروغ هوټل ته وروغ ډاکټر ته جواد کا مثال چې کیما دوکانه او نن سبا خو داسې وچاو چې جیل شته دی چې کیما د دغه پوډرینه خپل لغا دي چې کیما د هسپتالینه دي ها ته بوځه چې کیما دوکانه دا محنت وې سره وکړه ته په مخ در وایي خوله ته ویر کړي چې کیما دا غریب څه څه پېژي چې څه مې وویلو اچھا چې کیما دلا د تو سه هدایت وکړو اینې کې دور ته کو ځکه ویلی چې مثال کې جهلون ډېر دي په دنیا کښې که نه او دا ورسوئ چې دا دا خلته ورسېږي وې شعر یې کوي صحیح شعرونو ډېره مهرباني دغه شان چې پروت یې په تیارو کې وای دا د هجر شپه بیخي سبا نه وای زه خیالي وزیر به رنځ خوړلی وم زه خیالي وزیر به رنځ خوړلی وم دغه ستمګر کا مسیحا نه وای دغه ستمګر کا مسیحا نه وای نن به زه د خلکو د خندا نه وای زړه مې چې بایللی خپل پتا نه وای نن به زه د خلکو د خندا نه وای نن به زه د خلکو د خندا نه وای